3. Enter. وای خلا دې دا ګولې نه خوګه دا پښت دا پښت دا کوشت دا زه خوم چې روح په شما او یار مې په مینا نه پويږي اریږي شرمېږي درځيږي سزما وخې ټوک نه او وې دا خو روز الف مېر منې کرک جنې کپر جنې پختنې لا میرا شمړ په شما مکارے خونکارے نکار لگاوے تباد کما جواری دا زاری دا بیماری دا زانتا نبورم غمنا